هغه نوم دی د پپو بدمعش کرونا تنور زما خلق نشي بازابولي ستا مرگ زما پا لاسونو لیکل دی لالا دا والا زما بیٹ او دا لاس خپی پی مات کا چلغوزیا نا دا دا دی بیٹ خبری ندی لالا دا والا دا مال سندار تیس بور نا دارا ملوار دی جبانه توره جوڑا کڑی دا نا دا دا 2013 ماڈل راکٹ لانچر دی نا چپ شجول دے کرونا دا پارا زما دا گناہگار لاسنم کافی دی صابون زما قانون چل سیکنڈ اوشو ار کلی تا زما دا پیغام رسوی دی وایرس تاسو د کور مخه کړی دا کرونا وایرس جراثیم ار زای کی دلی شی لاس مخ له موړی شکیله مکا څومره لاس وینځلی شی نو وینځی کرونا وایرس مړ کوله د پارا شل سیکنډو له لاسونه وینځی چې څو پورې د دې وبا خطر په شاشوی نه ای د ګڼې نه ځان لری ساتی خپل کورونو کې کینه خپل کلی خپل وطن بچو ساتی د ژوند نه قیمتي بله هیڅ سرمایه نشته دی